بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټر سٹارټ کړی وو. په اپریټر کې مونږه مختلف اگزامپل د یونری پوسټ فکس او پری فکس انکریمنٹ اپریټر ولا کتلی وو. دغه نه علاوه مونږ سره د یونری چې کوم اپریټر دی په دغه کې مونږ سره لاجیکل اپریټر چې کوم دا د ساين اف ایکسکلیمیشن دی دا استعمالیږي، دا نیګیشن د پوره استعمالیږي. کلم چې تاسو یو سټیټمنټ مطلب دا مونږ سره یو سټیټمنټ دی، په دغه سټیټمنټ کې په دغه ویریبل کې څه ویلیو ده، د دغه ویلیو مونږ سره کوم قسم ویلیو ده، ټرو ده یا مونږ ویلی شو چې دلته 1 دی. نو که مونږ وغواړو چې دا ټرو فالس کو یا 1 0 کو، نو دغه دپاره مونږ څه استعمالوو؟ د ساين اف ایکسکلیمیشن چې کوم نیګیشن اپریټر دی دا مې مونږ سره یو یونری اپریټر دی. ګوره مونږ یونری اپریټر ډیفاین کړی داسې و چې هر هغه اپریټر چې کوم چې بلټ ان فنکشنالټي د دغه ډیفاین وي په سنگل اپریټر باندې پرفارم کوي، نو وخت مونږ سی وخت مونږ یونری اپریټر یې. نو که دلته مونږ وګورو بیا مونږ اپریټ نه ویلیو چې اپریټ مونږ سره یو ویلیون کې دی شي، یو میموري کې دی شي، یو ایډرس کې دی شي. اصل کې ایډرس مونږ سره چې کوم میموري ریپرزنټیشن دی، نو دا میموري یې مونږ سره لیبل فارم کې چې کله یي چې مونږ ورته ویریبل یې، نو دا ایگزیکټلی مونږ سره سیم شی دی. نو مونږ دا په ایډرس باندې کړای شو، په میموري باندې کړای شو، په چې کوم مونږ سره لیبلز وي په لیبل باندې کړای شو. نو دا اگزامپل دی، دا به زه راشم مونږ انیشلایز کړو دا شي نه د 1 نه، دلته به په د نیګیشن اپریټر باندې به دا نیګیټ شي، دغه به نیګیټیو مطلب الټا چې کومي دا به مونږ سره 0 ته کنورټ کړي. دغه ځای نه مه رن کړلو چې رن وکړو، نو دلته تاسو کتی شو په دغه کې چې دا کومه ویلیو ده د ویلیو یې نیګیټ کړه، دا یې کله دا 0 ته کنورټ کړله. نو دا مونږ سره یو اپریټر دی چې دا په بعضې ځایونو کې خصوصا دی مونږ سره په کوم ځای کې استعمالیږي. مونږ سره دا تاسو به مختلف میموریز وایو، په هغه میموریز کې به تاسو کوم یو میموري وایو. مونږ سره د میموري مختلف ټایپس دي، په هغه کې رجسټر به تاسو امید دی چې ووایو په فنډامنټل کې رجسټر به ورته ایکسپلین شي. بیا رجسټر په مختلف اپریشن کې مونږ سره استعمالیږي. شته رجسټر مونږ سره په مختلف اپریشن کې استعمالیږي. د دغه رجسټر چې دا کوم سټیټس وي، د رجسټر د سټیټس په بیس باندې مونږ سره رجسټر شوی دا سمال میموري لوکیشنز دي، د مونږ سره سمال میموري یونټس دي، لوکیشن دي، میموریز دي. په دغه رجسټر کې ویلیوز وي، هغه ویلیو مونږ ته د رجسټر څه شی وښیي؟ مونږ ته سټیټس وښیي. لکه فار ایگزامپل مونږ سره تاسو به په مختلف کچا لیول په پروګرامینګ کې کار کړی، د فلیګ په نامه باندې مونږ یو ویریبل جوړوو د ډیسیژن میکینګ دپاره. ګوره کله هم چې مونږ سره یو سپیسیفیک پوینټ راوړو، فار ایگزامپل د دغه نه تر دغه لوکیشن پورې دا لاین نمبر 1 دی او دا چې کوم دی لاین نمبر n دی. دا لاین مو سره داسې په سیریل کې لاین بای لاین سیکوینشل ایگزیکیوشن کېږي. څه مطلب؟ فرست لاین ایگزیکیوټ شي، که دا ټیک وي سیکنډ له راشي، که دا ټیک وي تھرډ له راشي، که ټیک وي فورث له راشي. دا لاین بای لاین کنورژن هم کېږي، ایگزیکیوشن هم کېږي. بیا په دغه پوینټ باندې مونږ سره څه شوي؟ په دغه ځای کې مونږ سره 2 قسمه پات وي. دا ما سره فار ایگزامپل ایکس پات دی، دا ما سره واي پات دی. اوس دغه ځای کې د ایکس واي ډیسیژن چې شي په بیس اخیستل شي، د دغې ویلیو په بیس باندې اخیستل شي. نو دا ویلیو مونږ پرې ډیفاین کولی هم شو، په کنډیشن کې هم ورکولی شو، مختلف قسم کنډیشن د کې مونږ سره استعمالیږي. نو په دغه کې که کنډیشن ټرو شولو، نو په دغه سایډ چې څومره لاینز او کوډ لیکل شوي دا اګنور شي. دا مونږ سره لیکس څه ریپرزنټ کوي؟ ټرو ریپرزنټ کوي. دا مونږ سره څه ریپرزنټ کوي؟ فالس ریپرزنټ کوي. کله چې دغه ځای کې دا کوم سټیټمنټ وي په دغه پوینټ باندې، هغه سټیټمنټ به همیشه باندې مونږ سره څه استعمالوي؟ به مونږ سره لاجیکل اپریټر استعمالوي. لاجیکل اپریټر دا مونږ سره کمپیریزن کې، د کمپیریزن نه بعد مونږ سره څه راسي؟ 2 قسمه پاسیبیلیټي، یا مونږ سره د ویلیو ټرو راشي یا مونږ سره فالس راشي. د دغه ټرو د فالس ویلیو په بیس باندې مونږ څه کوو؟ مونږ سلیکشن کوو چې کوم سایډ باندې چې کوم کوډ دی د دغه به ایگزیکیوشن کېږي. که دا مونږ سره د ریزلټ د لاجیکل سټیټمنټ د کمپیریزن مونږ سره ریزلټ ټرو راغلو، نو په دغه سایډ که یو لاین وي او که 1000 لاین وي دا به ایگزیکیوټ کېږي. که مونږ سره فالس راغلو، که په دغه سایډ باندې یو لاین وي او که 1000 لاین یا به ایگزیکیوټ کېږي. یا د یو سپیسیفیک مطلب نمبر اف چې کوم دا کوډز لاین وي، دغه نه بعد بیرته مونږ سره دلته یو پوینټ وي چې په دغه باندې که د لیفټ سایډ نه وي او که د رایټ سایډ نه وي، دا کوډ بیرته څه کېږي؟ وما پراپر چې کوم نارمل سیکوینس وي هغه نارمل سیکوینس فالو کړي. نو نارملی داسې قسمه په کوډ کې مونږ سره څه استعمالیږي؟ د ټرو فالس چې کومې ویلیو دا استعمالیږي. نو په بعضې ټیم کې مونږ سره
د کنډیشن په بیس باندې دا سټیټس چې کوم وي دا ویلیو چې کوم وي دا ټرو سیټ شي مونږ ته ریکوایرډ وي چې فالس وکړو بعضې ټیم کې فالس سیټ شي مونږ ته ریکوایرډ وي چې څه وکړو مونږ یې ټرو کړو نو مونږ په څه شي باندې کړی شو مونږ یې په دغه چې کوم د اپریټر دی نیګیشن اپریټر د ساین اف ایکسکلیمیشن په دغه باندې مونږ دا کړی شو ښایي دغه نه بعد مونږ سره یونري ماینس دا چې کوم دا سنګل مطلب دا سیمبل د ماینس دی دا موږ سره دلته چې لپاره استعمالېږي دا از یونري اپریټر استعمالېږي په وجه د چې لپاره چې د ډیټا نیچر یې موږ سره چینج کی اوس دلته دا ګوره موږ چې وکړلو انټیجر ټایپ ویریبل هم ډیکلیئر کړلو او دا موږ سټیټیک انیشلایز کړو د چې نه د یو انټیجر ټایپ ویلیو نه د 15 نه اوس که موږ سره د دغه چې کوم نیچر دی د دغه انټیجر ټایپ ویریبل دغه دا نیچر دی چې دا په ځون کې پازیټیو ویلیو سټور کړلی شي نیګیټیو ویلیو سټور کړلی شي څله ځکه چې دا موږ سره بای ډیفالټ چې کله ورسره موږ شی ونه لیکو نو دا موږ سره په نیچر کې څه وي دا موږ سره انټیجر ساین انټیجر وي اوس که زه وغواړم چې زه د دغه نیګیټیو ویلیو د دغه کې کومه ویلیو سټور شوې ده د دغه نیګیټیو ویلیو زه دلته سټور کړم دا زه نیګیټ کړم نو دا به زه څرنګه کړای شم دلته ما یو ویریبل ډیکلیئر کړلو نیګیټیو په نامه باندې او د دغه چې کوم دا ویلیو ده د ویلیو سره مخې ته ما څه ولګالو ماینس مو ولګالو نو دا به څه شي د دغه به نیګیټیو شي بیا مونږ یې ساین کړی ده د ویریبل ته نو چې مونږ یې پرینټ کړو نو د دغه پازیټیو ویلیو به مونږ سره څه اوس دا پازیټیو او نیګیټیو ویلیو دا ډیفرنٹ مینینګ لري مینینګ یې ولا په دغه اپریټر لګېدو باندې څه وشولو د دغه ډیټا نیچر او مینینګ چینج شولو یو مکروزي او بلکې څه جو کې سره ایکسترا 15 روپۍ نو مطلب دا سټیټس چینج شولو په چې شي په د ساين لګېدو باندې دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکړم دا به رن کم چې رن یې کم دلته تاسو کتای شو مونږ چې کوم انیشلایزیشن کړی د انیشلایزیشن هم د 15 پازیټیو ویلیو نه کړی خو لاندې په دغه اپریټر نیګیټیو باندې مونږ څه وکړلو د دغه نیچر هم چینج کړلو نیګیټیو ته نو دا مې مونږ سره مونږ ډیفاین کړی نارملی مونږ سره چې کوم پلس ماینس وي مونږ کنسیډر کوو چې دا باینري اپریټر دی خو دا که وکړسي دغه کې مونږ سره دغه مینینګ یې چینج کړو چې چینج یې کړو اټ مین چې دا مونږ سره د یونري اپرینټ سره اپریشن چې وکړي نو دغه نیچر چینج کولی شي خو بیا دغه نه بعد مونږ سره دا به زه رن هم کړو که دا م رن نه کړلو رن هم کړلو بیا به یې رن کړو همون سره صحیح د نیچر چینج شولو دا به زه څه وکړم دا چې کوم کېږي دا به زه ختموم چې دا سپیس لږ کم شي ښه دا یو پروګرام دی چې په دغه پروګرام کې مختلف قسم چې کوم یونري اپریټرز دي دا ټول پکې څه شوي دي دلته استعمال شوي دي مونږ انټیجر ټایپ دوه ویریبل واخیستل او دواړه هم څه کړل انیشلایز هم کړل سټیټیکلی بیا مونږ څه وکړلو یو فلوټ ټایپ ویریبل هم واخیستو فلوټ ټایپ ویریبل هم مونږ څه کړلو انیشلایز هم کړو بیا هم څه وکړلو مطلب دا چې مونږ سره چې کوم فنډامنټل ډیټا ټایپ دي د فنډامنټل ډیټا ټایپ مونږ ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن په دغه څلورو سټیټمنټ کې وکړل اوس په دغه باندې مونږ چې د کوم یونري اپریټر دی دلته ګورو فار ایگزامپل مونږ په څه وکړو پری فکس ما په بیا سټیټمنټ زیاتېدو نو فکس مو سره ونه لیکلو دا مونږ سره چې شی پری فکس انکریمنٹ کله چې مونږ سره اوس په ا کې کومه ویلیو ده دلته به مو څه وکړلو پری فکس انکریمنټیشن مو وکړو څه مطلب د دغه پرینټ کېدو نه مخکې دا په دغه باندې د اپریشن وکړه نه بعد پرینټ کا نو په دغه ا کې چې کومه ویلیو ده بره مونږ 10 ور کړی ده نو دا به څه کی انکریمنٹ پی کی وغه نه بعد به د ویلیو دغه میموري نه پرینټ کی نو چې پرینټ کی دا به مونږ سره شیر راشي 11 براشي خو بیا مونږ دلته څه کړی پوسټ فکس انکریمنټیشن هم کړی دی په کوم اپریټر باندې په کوم میموري باندې په بی باندې په دغه بی میموري باندې چې کومه ډیټا پراته ده اول مونږ دوزه کې څه کړی اول مونږ د ویلیو پرینټ کړی دغه نه بعد هم په اپریشن کړی دی په دوزه کې چې کلم دا مطلب دا سټیټمنټ مونږ سره وي نو اول دا چې په دغه میموري کې کومه ډیټا ده دا به پرینټ شي یغه نه بعد به انکریمنٹ شي نو پرینټ دغه کې مو بره تاسو ته که زه وخوم دا مو انیشلایز کړی د 5 نه نو دغه کې څه د 5 په پرینټ کې یغه نه بعد به د میموري اپډیټ کې څه ته به وړي 6 ته به وړي بیا د پوسټ انکریمنټیشن نه بعد چې زه د اوس کوم څه اپریشن په نه کړی چې زه دا پرینټ کوم نو چې کومه د اپډیټډ ویلیو وي دلته به مونږ سره دا 6 په پرینټ کی بیا یې مونږ سره پری فکس ډیکریمنټیشن اپریټر دا مې مونږ سره یو یونري اپریټر دی دلته مونږ څه وکړلو په ا کې چې کومه ویلیو ده ا کې څه ده 11 ده دا ډیکریمنٹ کا او ډیکریمنټیشن نه بعد په دغه لوکیشن کې واچوه اچالو نه بعد شي کا پرینټ کا په سکرین باندې نو دلته به تاسو سره څه وشي د 11 چې ډیکریمنٹ شي په 1 باندې نو دغه نه به څه وشي 10 براشي دلته به 10 پرینټ کی بیا مونږ څه کړی پوسټ فکس ډیکریمنټیشن هم کړی په بی کې مونږ سره یو ویلیو ده په بی کې څه ویلیو ده دا 6 ده کنه دا پرینټ کا یغه نه بعد ډیکریمنٹ کا واپس په دغه میموري کې واچوه نو دلته به 6 پرینټ کی
دا چې ډیکریمنټ کی نو دا به څه شي 5 په شي. اوس د پوسټ ډیکریمنټیشن نه بعد چې پرینټ کوم نو دلته به ما سره څه پرینټ کی دا به 5 پرینټ کی. خو بیا موږ سره یونری اوس خدلته نورمالي چې کومي موږ سره کلم چې موږ د ا سره څه ولګو لکه دا مو بره نورمالي لیبل ور سره نه لګلې پلس ماینس سمبل مور سره نه لګلې. ډیفالټ موږ سره دا کوم نیچر کی دا پازیټیو دی کنه. نورمالي پازیټیو سره سمبل کوونه لیکم پازیټیوي نو دلته چې د کوم افیکټ ته په پلس لیکلو باندې به دغه افیکټ تاسو ته پته نه لګي ما مطلب ساده کوم پازیټیوي یا به پرینټ کی. خو البته په دغه باندې لګېدو باندې موږ سره څه په بازي ټینګ کې موږ سره مطلب موږ ته ریکوایرډ وي چې موږ د ویلیو وخت د پازیټیو او نیگیټیو دا نو موږ شي کو دلته په د سټیټمنټ کې په چی باندې په د کومي موږ سره کریکټر کمبینیشن دی چې موږ ورته سټرینګ یو په سټرینګ کانسټنټ کې ویلی کو چې دا موږ سره څه دی نیگیټیو ا او دا نیگیټیو موږ سره په چی باندې شوله په د سمبل لګېدو باندې دا پازیټیو ا په د سمبل لګېدو باندې. دلته به موږ سره څه وکي دا چې کومه په ا کې کومه ویلیو دا په ا کې کومه ویلیو دا 10 دا نو 10 به نیگیټیو کې دلته به موږ سره څه کی 10 دا به پازیټیو کې. خیدغه نه بعد موږ سره د لوجیکل اپریټر چې کوم نیگیشن دی یا موږ ورته ناٹ اپریټر هم یو موږ څه وکړو په ا کې کلم چې موږ سره په ا کې نون زیرو ویلیو وي نو به څه راولي اب زیرو راولي په نیگیشن اپریټر باندې. کله چې موږ سره نون زیرو ویلیو وي نو نیگیشن اپریټر به څه دا نورمالي اپریټ کیږي یا دا موږ سره اپریشن کی په څه باندې په 1 او په 0 باندې. نو اوس موږ سره دا دلته په ا کې خو 1 نه په د ا کې خو موږ سره 10 دی. نو دغه لپاره به جنرالایزډ ورډ موږ دا استعمالو چې کله موږ سره نیگیشن اپریټر په کومه میموري اپلای کیږي په دغه کې نون زیرو ویلیو وي نو 0 ته اړي نو دلته 10 دی نو دا به 0 ته وړي او کله چې 0 وي دا به شي ته اړي دا به 1 ته اړي. دغه نه بعد موږ سره څه په فلوټ باندې دا اپریشن دی کوم یو د یونری پلس او ماینس والا چې دلته موږ ماینس ور سره ولګو نو موږ سره به نیگیټیو ریزلټ ورکیو چې پلس ور سره ولګو نو دا په کوم چې بره موږ ډیکلیریشن کړی دی. خو بیا موږ چې کو د یونری اپریشن په درې قسمه دوه قسمه ډیټا وکړه په کریکټر ټایپ ډیټا باندې. فور ایگزامپل موږ سره په د سی ایچ کې موږ څه اچاله دی ایم کیپیټل ایم اچاله کوډي موږ سره څه برابر دی 65 برابر دی. دلته به ما سره څه پرینټ کی هغه اوریجنل کریکټر به پرینټ کی. بیا موږ څه کړه پوسټ فکس انکریمنټیشن هم کړه په دا کریکټر کې دلته به ا پرینټ کی خو په میموري کې به دا اپډیټ کی دغه به څه جوړ کی دغه به بي جوړ کی ځکه چې 65 چې ا 66 موږ سره کیپیټل بي دی. بیا موږ انکریمنټیشن نه بعد چې دا کوم پوسټ فکس انکریمنټیشن موږ کړه دغه نه بعد چې دا موږ پرینټ کو نو دلته به موږ سره څه پرینټ کی اصل کې دا انکریمنټیشن دلته شو یو خو نه مخ کې موږ چون کې پرینټ کړه او افیکټ موږ ته ځکه پته نه لګیدا په دغه سټیټمنټ کې به موږ ته افیکټ پته ولګي. خو بیا نورمالي دا چې کوم سنگل پلس ته یا ماینس ته نو دا موږ سره څه کی اوس په دغه سی ایچ کې څه دی په دغه سی ایچ کې بي او بي موږ سره یو ویلیو لري نو په پلس لګېدو باندې بدل ته تاسو سره د اسکی کوډ راولي چې کوم اسکی کوډي تاسو سره به دا کریکټر نه پرینټ کوي او چې ماینس ور سره ولګم نو دا موږ سره چونکې دا ساين کریکټر ټایپ موږ ډیکلیئر کړی پازیټیو نیگیټیو کې دی چې نو دا به څه راکي دا به نیگیټیو ویلیو راکي -66 پر راکي. دا پروګرام به زه دوزنه کمپایلیشن نه بعد کڅ ایرر پکې وي رابي کې کنوي نو دا به ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راشي دوزنه به رن کم چرانه کمی موږ سره ګوره زبدل ته تاسو ته د ډیکلیریشن اول وخوم دغه ځنه تاسو وینئ ګوره موږ څه کړی دی ډیکلیریشن کې موږ په ا کې څه ویلیو اچاله ده 10 ویلیو مچاله په پریفکس دلته په سټیټمنټ کې مو لیکلي په پریفکس انکریمنټیشن کې دا ا کې کومه ویلیو دا انکریمنٹ کړم موږ دا پرینټ کړم دا چې انکریمنٹ کړه نو دا 11 شو دلته 11 دی دا موږ سره پوسټ فکس انکریمنټیشن دی د بي والا مطلب دا چې ویلیوم پرینټ کړي دغه نه بعد موږ انکریمنٹ کړي دا انکریمنټیشن دا چې کوم سټیټس دی دا چینج شوی دی دلته موږ بیا څه کړي په نیکسټ سټیټمنټ کې چې دا کوم پوسټ فکس انکریمنټیشن موږ کړي د ریزلټ موږ سره اپډیټ شوی وخت 5 پرینټ شوی او 6 پرینټ شوی بیا موږ څه کو پری فکس ډیکریمنټیشن کو نو دا 11 چې اول ډیکریمنټ شي نو څه به ته جوړ شي 10 به ته جوړ شي نه بعد به پرینټ شي دلته موږ بي اول پرینټ کړي دا نه بعد هم ډیکریمنٹ کړي نو بي موږ سره 6 کوي حالانکه په میموري کې دا اپډیټ شوی دا نه 5 جوړ شوی په د افټر پوسټ فکس ډیکریمنټیشن اپریټر سټیټمنټ چې موږ بیا د بي ویلیو پرینټ کړو دلته موږ سره څه راغلو دلته 5 راغلو دلته موږ یونری ماینس چې د انکریمنٹ چې لاست کومه ویلیو راغلی دا د ا والا چې 10 دی په ماینس باندې دا څه شولو ماینس شولو په پلس باندې دلته موږ سره دا پلس شولو دا په نیگیشن باندې په ا کې چې نون زیرو ویلیو ده کنه دا زیرو کړله
مونږ دلته چې ډایرکټ ویلیو ورکړل چې کنیګیشن اف 0 مونږ سره چې راځي دا مونږ سره 1 راځي. بیا په فلوټ باندې مونږ سره نیگیټیو فلوټ ویلیو -3.5 او پوزټیو فلوټ ویلیو. بیا په کریکټر باندې اوریجنل کریکټر ا دی دلته ا پرینټ کړل خو انکریمنٹ کړه په نیکسټ کې چې مونږ وکړه بي کړه دا دلته مونږ چې وکړلو دا چې کومي مونږ سره دا ویلیو دا ویلیو مونږ پوزټیو ساين ور سره لیکل نو چې اسید پوزټیو ساين شولو دلته مونږ سره نیگیټیو ساين لیکل نو دلته مونږ سره دا پلس 66 او ماینس 66 د دوړې مونږ سره چي دا اسکی کوډ دی. دا به باندې کم نور به بیا مخکې په بل کې ویډیو کې وکړو.